پر لبنان دا اسرائیلو هوایی بریدونه چلور سوا دوانه وی کسان و جل شوی او چه بنده شپڑ سوا نورو تپیان شوی دی. ورسته خبر دا چه دی کابل جلال آباد پر لوی علار دا ترافیکی پیخل عمل یو تن مر او تر پینزو سو دیر تپیان شوی دی. سلام ستاری مشای پام وکلی دی آران تی وی یوٹیوب چینل سخه تازه و مهم خبرونو تا. پر لبنان دا اسرائیل و هوایی بری دونه چلور سوا دوانه وی کسان و جل شوی او چه بند شپڑ سوا نورو تپیان شوی دی. اسرائیل و پرون دی لبنان پر جنوب او ختیځ سلګونه هوایی بری دونه کلی دی. دی لبنان دی روغتیا وزارت ویلی چه چه بند شپڑ سوا کسان تپیان شوی او چلور سوا دوانه وی کسان و جل شوی دی. دی لبنان دی روغتیا وزارت پیو بیان که ویلی چه پا قربانیانو که خز مشومان او د مرستندوی ادارو کارکونکي هم شامل دي. د دغه وزارت د لومړنیو ارکامو پر اساس په وژل شویو کې 15 ماشومان او 8500 ښځې شامل دي. د 2018 کال راهیسې په لبنان کې د ملکیانو تر ټولو زیاته مرګ ژوبله یادېږي. اسرائیل وایي چې د مرګ ژوبلې په شمېر کې زیاتوالی له دې کبله دی چې په ویشتل شویو کورونو کې د وسلو زیرمې وې. له دغو بریدونو وروسته نړیوالې رسنۍ وایي زرګونه کسان د لبنان له جنوب څخه بیروت ته تښتېدلي دي. اسوشیټډ پرس خبري اژانس راپور ورکړی چې د سیدون له جنوبي بندر څخه بیروت ته اصلي لویه لاره د هغو کسانو له موټرو څخه ډکه ده چې له جنوبي سیمو څخه بیروت ته روان دي. زرګونه کسان د لبنان له جنوبه تښتېدلي چې په نتیجه کې یې دی بیرو تا لوی علار لا زیات گنه گونه سرام مخمخ شوی ده. به اسرائیل و پاوز ویلی چه پا خزبلا دل پر تردلی آتس و اهدافی ویشتلی دی. ده اسرائیل و ده پاوز وایندوی ده دوشنبه پا زهر پا یو خبری کنفرانس که ده لبنان خلکو تا پا یو بساری پیغم که وویل چه دوی ده لبنان پا کلیو که هاگو ملکی خلکو تا جه ده حزبلا اروان ودانوی او زیونو تا نگدی دی مشوره ورکوي چې له دغو سیمو څخه ووځي. نوموړی د دوشنبه په سهار د هوایي بریدونو د نوې پړاو د پیلېدو په تاییدولو سره وویل چې دا بهیر به دوام ومومي. وروستی خبر دا چې د کابل جلال آباد پر لویه لاره د ترافیکي پیښې له امله یو تن مړ شوی او تر 500 زیات ټپیان شوي دي. د کابل جلال آباد پر لویه لاره د لغمان ولایت په اړونده ساحه کې په ترافیکي پیښه کې یو تن مړ شوی او تر 500 ډیر ټپیان شوی دی. بختر خبری آژانس پرون دوشنبه خبر ورکړ چې دا پیښې د یکشنبې په ورځ د موټر چلوونکو د بې احتیاطۍ له کبله شوی دی. د افغانستان د ترافیکو لوی ریاست پر اساس د سږ کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 1200 افغانان په ترافیکي پیښو کې مړه شوي او تر 4000 زیات ټپیان شوي دي. په افغانستان کې اکثره ترافیکي پیښې د لارو د خرابوالي، د ترافیکي اشارو د کموالي او له ترافیکي قوانینو سره د موټر چلوونکو د نه بلاتیا له کبله کیږي.